बोलो स्केप रोड पे जाओ, थोड़ा जाओ स्केप रोड, नहीं मेरी रोड पे मत आ जाओ, आज उधर जाओ, थोड़ा इसको बोल दो नहीं जाओ। मत मत आ जाओ, मेरे पास मत आ जाओ, मैं नहीं क्यों मैं नहीं देखेगा। तो ना गए मास रबिया मीना, जो ए दजड़गी सरा, दजड़गी सरा, ए दजड़गी सरा, ए दमा दजला सरा, वाले ना मीना दर सकू मा, वाले देरे मीना दर सकू मा, वो तो गुंदल मेलू ता बसाती सोक, वाला दा बड़े रगरा नश राश आप किसुक मने। मीना बताया हाँ बस आते ही करना। हाँ ना गुंदल मेलू डेरा घटा है कना, लगा वाला शानो ब्याह में किदेशी थोड़ा तो खशी डेरा घटा है कना, वाला ता सातलम ग्राना दी कसम दे। لا خبره والله، چې پښتانه خلکو چې چا ښځه غټه نه وي که نه، هغه خلک هغه وایي چې دا سړی څنګه قسمت والا سړی نه وي چې چا ښځه غټه نه وي، چې چا ښځه غټه وي که نه، چې هغه ټول علاقې کې وایي چې د دې ښځه غټه ده، ډېر قسمت والا سړی دی. ها رښتیا وی، دا کم ځای کې دا خلک وای، دا خلک دا کم ځای کې پښتانه خلک وایي، دا پښتانه خو پښتانه نه، خلک وایي. پښتانه خو داسې نه، ولی پښتانه خو دې سوچ ولی غي نه پښتانه چرته هم ګوره، دا پښتانه خلکو ښځې غټې غټې نه دي، دا غټې غټې ښځې غوښې نه دي، چې دا خلک چې اوس ټیک ټاک کې راغلل، چې دوی چې مونږ له داسې داسې اوچ تیلۍ په شان دي، جنۍ راړه اوچ تیلۍ سره به څه کړې؟ تو ماته دا ووایه، هغه به دومره اوچ تیلۍ وي که نه؟ ویلکم میرے لیے، میرے لیے سے ناس یار قسم دے، محمد محمد الوزیر، محمد الوزیری او میرے لیے درز ور کا کنا یار، لگی رات گیرا کی کان دیتا زدا ټول خبر ته یی روم او سوار وک ټول ڈبل ٹیپ تیس کی لکشن تے تمانی پنشمنٹ راشی کان تا تا بیل ٹیم نو زو بتا لا پنشمنٹ کو مس پنشمنٹ ودر تا کو مان آئی لو یو ها تا د خیمه او سبب تو کا کې په دې دا خالي 200 په نه دی، 200 باندې پنیشمنت نشته، نو دو کې برازي، تو کې برازي جب پنیشمنت 2000 ایا باندې. ایا ها تو دوه کې خپل باندې چینه تا ته دا 200 باندې پنیشمنت به کوي قلم نه. تو کې باندې ټینشن مال خو زموږ هم څوک به راشي دي سي چې زوم تا باندې پنیشمنت به وکړم، ته باندې بیا ګورې زم نن نه بعد بس گیمونه کوم خلکو سره، دا دسی مینه محبت شور خبره ہے آگی. مجھے، جب جب آپ انٹر ہوتی ہو تب بھی مجھے شور ہے، مجھے سب کچھ شور ہے، آئی شو ایوری تھنگ. ہاں اس اتا وایا بات تو نو پردے ہاں جی نہیں سر خبر ہے کہ ماں سر رکھے تا سر کوم کنا جانو، تا سر کوم کن دزلا سرا، تو ماں سر نہیں کہ تو دی تم دی ٹیم کی ماں سر نہ سر خبر بل چا سر رکھے تا سر کوم کنا نو پپیرا وی پپټ پټ کنا دسی نا ک پپټ پټ کمرې کې دا دنیا کل ما ټول خلک په خپه شي وو بس وزیور به لګي د خلکو باندې خلکو دې خدای زړه را تباو بر بای سره ستا سره کار ما ته وګره دی خو ته په خلکو زکی ستا ما سره کار دی کنه ظالم دوری دې ته ما ته خپل یو یا دسی دا سره د دې مطلب نه پوهېږم، دا سره دسی دا سره مطلب پرېږده کناری دې څه کړې ده؟ بس پرې ده کنه چې څوک نو ده هغه سم نه پیدا سوال نه کوم چې ما ته خونې ویلې دي یا څه وی هغه ما ته سم ده وي دا ګوندلو مېلو ته ډېره سور کې وي ته ډېره خای ایده ته دا وي ښه واه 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 غلط خبرې چرته کړې دي کنه بیا با غلط خبرې انا شمول په شان تیمور پور به یاد کوم نه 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 غلطي خبرې تا ته سونه بي ښه ټول یې راځي نه تا ته سوال کې خبرې کوي مړه هاي به دماغ ما چا ته کوم محبت خبر نه دي کړې زغن غندا خبر نه کوم نه زما عادت ته او بس دلته مینوال سپورټ زما ته ګایز ډبل ټیپ سي بچا ډبل ټیپ کو یار سارے ډبل ټیپ کو سي بچا ډبل ټیپ تیس کا جنو ډبل ټیپ ټول ډبل ټیپ تیس کوي تو په مانو غټلې تو په مانو غټلې شي وعلیکم السلام قربان دلته یو غټ مې پرې د چوز دي نه دې ته پنیشمنت ورکړ قربان ټول ډبل ټیپ تیس کی ډبل ټیپ چې سو په مال دلته یو مې په پرې دي زو باغه سره باندې کوم مینا مینا سٹارټ کړ ټول ډبل ټیپ کوي ډبل ټیپ تا ته مې خیم اوس سبا ټول ډبل ټیپ کوي ډبل ټیپ دا و اپان ډبل اپان سکټ ټیپ دغه په کې سو مینا رښتیا چې ما سره مینا ما ته دا مې پرې دي چې زو هغه سره مینا وکړ ډبل ټیپ صرف او صرف ډبل ټیپ
دبل ټیپ کوي قربان یا یو ګلم پری دی دلتا دری کسان دری ګلونم پری دی چې دی اپنی کاشف خان یو ګلم یو ګل یو ګل مسلمان نه کرے گے مات دو کسان اور دو کسان دو ګلان عمر علی یو فلاور له جار شم عمر علی یو کس بار عمر علی نو مه چې ګټه ځانی کنه یار لګیرا ته پری دا کنه یار یو مه यो मैच तो कटे करना पनिशमेंट पियो को करना वाला डेट चक पावा चाहिए यार वो देखो वो देखा डबल की पावा करना चाहिए यो तो यो पर माय प्रीता दलता जो दिला पनिशमेंट पर कमा वो सोला वो मेरे दी सम दर शरीर उड़ा कि सम दर शरीर उड़ा सम तो डबल टेप को इसी में आया तो चर्चा जमाम जब बिनावाल राशि जमाज जान उराशि करना जमाज जान सुबह माने माय प्रीति तो बटारी कर दे अलग चप्पी अली चप्पी रहो को रजमा जानन माने चप्पी अली जमान सो फिश तो दी दुनिया की जो खरीबाज माँ मिसो वेलकम मिसो राशा कना मिसो शेर आ गए दारे में तो चेत गुरु राशा शेर मेलर उसके गुरु ना जमाओ गुरु रालो उस हाँ गुरु अच्छा चीले अगस्ता गुरु देसो आ गुरु मेरे कना मिसो ना ना سلیم خان تو غلی غلی ناسی ایک کزار مانی پرشمنٹ ایک کزار مانی پرشمنٹ در نظار شم بیا در سر پپٹ پٹ خبر کو جتا تو سیم ایک ہزار مانے پنشمنٹ دیکھا نا نا ایک ہزار بندی نہیں دو ہزار بندی ایک ہزار بندی تو ڈیر خونی تھی ایک ہزار بندی پنشمنٹ بکو پلیز مینا والو دا گیم مالا ہو گئے ڈاوائی کر دا سم رکھو لی جی نہیں دلتا ناس تا سبیان دلتا ماتا جانو دلتا ناستے دے کنا یار سو پیرے میں تو جانو بھی ناستے جانو جانو سوپ دے جانو میرے جانان میرے زڑکے میرے ہوئی خسا میرا الا ما تم وی زتا سر میرا کو ما تم نے کیا دچا سر وی تب دے ما شی کانو تو گناہ ہونا دا نا گناہ کو ما بی دس سر سر الگ سر ما دو ما دو مینا مینا دا ورا بل سے کیم دے کیا دے ما تم کون لیا چے راجا شاہ خان نہ ولی سو شاہ خان پڑا سر بس کو ما ہاں سو مو ویلکم سو ختم دا سر سر کو ما ہاں اگر ختم شری دا سر بس کو ما گندلو میلو شکر بات زیادہ راضی دا گندلو میلو خان خان او ہو جی آغا آغی سر زنو کم آغا بنا دے اس آغا ختم شوے دے آغا آغا مطلب بس پری دے سے زو غارم چے سی انسان دا سو کچھ ما دیتا ڈیٹیل جوڑ کر وائی دا سو پراغی دو سری ویلکم اوس ته ته څه غواړې چې څه وشي څه ستا زړه کې څه دي زما زړه کې دا دی که نه چې څوک مره دلته یو مای پرېږدي کم مای ګوندلو میلو پنشمنټ خو بیا هم ستا پوره نه شته پنشمنټ به کم